حضرت یونس علیہ السلام د مائی په ګیړه کې ده در په منځ کې ده حضرت یونس علیہ السلام خپل پرید او خپل عاجزی چاته کوي دوستانو حضرت یونس علیہ السلام چې چاته پرید کړی دی نو اے دوستانو خپل پرید د درې په منځ کې هغه ذات ته وکوي حدیث پاک راځي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم وما من مکروب يدعو بهذا الدعاء الا استجيب له یو غم زده نشتره که غم پیراغلی که ده یونس علیہ السلام دعاو کی غم بتی اللہ لئی کی حضرت یونس علیہ السلام ده دره پمنس کی دمائی پگیڑ کی تور تیر دا حضرت یونس علیہ السلام اللہ ده پرید کئی سوئی لا الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین اے اللہ تدریب نخلاصون کے نشتا دمائید گیل نخلاصون کے نشتا سواستان اے اللہ کدا دریب نخلاصون کئی کدمائید گیل نخلاصون کئی کدا تیرون اخلاصون کئی نو اللہ تیجے اے اللہ ماں کی کمی دے مادنی تکلیف نخلاص کی کلچرا دعا حضرت یونس علیہ السلام دمائی پگیڑا کی اکڑا دا دعا اللہ اچھتک اسمان تا حضرت جبریل پا اسمان کی وے اے اللہ صوت معلوم ومقام مجهولا اے اللہ دیر خپل آواز را روان دے خوب پتہ نہ لگی چدا آواز دا کم زین رافیجی حضرت جبریل فرشتہ دا لیکن پا غیب باندے نہ پوئیگی حضرت جبریل فرشتہ دا مقرب فرشتہ دا لیکن پا غیب باندے نہ پوئیگی نو حضرت جبریل تبت نشد آواز دکم دے امراضی کوئی صوت معلوم و مقام مجهولا آواز دیر مزیدار آواز دے آواز کم دے توحید آواز دے اللہ الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین اللہ استانا سوا بلچو حاجت پورا کون کے نشتہ دے بلچو مشکل کشا نشتہ دے بلچو تکلیف لری کون کے نشتہ دا دریب نخلاصون کے نشتہ دا مائن گیر نخلاصون کے چوک نچا سواستانا آواز کو دیر معلوم آواز لیکن پتہ نہ لگی گی اللہ رب العزت حضرت جبریل کوئی حضرت یونس علیہ السلام دمائی پا گیڑا کی آواز کرے دے ندرے پا منز کی او جبریل ورشا مائی تاوے وچ غاڑی تاوزی حضرت یونس علیہ السلام غاڑی تاوباشی حضرت یونس علیہ السلام دا تکلیف پا وقت کی خپل عاجزی چاہتا پیش گئی دوستانو اللہ تا کم اللہ کہ حضرت یونس علیہ السلام تعجزی پیش گئی آغا اللہ زمانگا استاسم رب دے آغا اللہ زمانگا استاسم الہ دے نوچہ حضرت یونس علیہ السلام تعجزی پیش گورا نو اے مسلمانان ورنک تکلیف راجی عاجزی اللہ دا پیش گوئی الفاظ دی یونس علیہ السلام دادی اللہ الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین اے زماربا حاجت پورا کون کے نشت سواستانا اللہ تو حاجت پورا کیو اللہ ماں کی کمی دے
حضرت یونس علیہ السلام کے کل دا دعا وکړه الله وی فاستجبنا له ونجیناه من الغم کله چې دا دعا وکړه مولا دعا قبول کړو تکلیف نه اخلاص کا د چا په ذهن کې ودا راځي چې د یونس علیہ السلام دعا زکه قبول ول چې یونس علیہ السلام پیغمبرو او د پیغمبر دوا قبلې لیکي زموږ دوا خو قبلېږي نه ولهذا موږ په پیر ځان له ونیسو موږ په فقیر ځان له ونیسو موږ ځان له یو ولی ونیسو ځان له یو بزرګ واسطه ونیسو او الله بس موږ دوا قبلې کړي دوا بس موږ نه قبلې او پیغمبر زکه دوا قبلې ده الله رب العزت قرآن کې وایي وکذالک ننجی المؤمنین لکه څنګه چې د یونس علیہ السلام دعا قبول کړې و وکذالک ننجی المؤمنین دا شان ټول مؤمنان خلاصوما او مؤمنانو او د ایمان خاوندانانو ایمان خوشتره نو چې کله ایمان شته نو حضرت یونس علیہ السلام د تکلیف په وخت کې الله ته پرهیز کړو اے مسلمانانو تکلیف په وخت کې یو الله ته پرهیز کوئ